شورو کوم پنوم د الله چې بخنکه مهربانه ده اے نبی صلی الله علیه وسلم تو ولي ها غسیز حرام اوه کم چې الله ستا د پاره حلال کړي ده آیا د دې د پاره چې تو د خپلو بیانو خوشاله ول غواړې الله معاف کونکې او رحم کونکې ده الله ستا ست د پاره د قسمونو د ماتولو طریقه مقرر کړي ده الله ستا سمولاده او هغه په هر سپوخه او د هک مت خاوان دي او دا معموله هم د توجه کولو قابلیت ده کله چی نبی صلی الله علیه وسلم یو خبر اخپل یوه بیبي ته په راز کې ویلی وا بیا چی کلا هغه بیبي بلچا ته هغه راز کار کړو او الله نبی صلی الله علیه وسلم ته د دې راز کار کولو خبر ورکړو نو نبی صلی الله علیه وسلم د سوده پوری حغیبی دا غینا خبر کړه او دسو هدا پوری دا غینا سنډ او کړه بیا چې کلا نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته د راست کار کولو دا خبر او کړه نو هغه ته پوس کړو چې تا ته د دې خبر چا درکړو نبی صلی الله علیه وسلم وویل مالا هغه چا خبر راکړو چې هغه ته هر څه معلوم دي او دا هرڅنه خبر ده کتاس دواړه بي بيان الله توبه وبا ساي نو دا ستا څخه پاره بهتر ادا زکه چې ستا څخه زونه د ني غلار نه بې لارې شوي دي او کو د نبي صلى الله عليه وسلم په مقابله کې تاسو په خپل کې دل جوړکړه نو خبر شي چې الله داغو مولا ده او داغونو رسټو جبرائيل عليه السلام او ټول صالحان مؤمنان او ټول فرښتې دا هغ ملګری او مددګاراندی لري ندار چې کو نبي صلی الله علیه وسلم تاسو ټول بيبيانو لا طلاق درکړي نو الله با هغلا ستاسو په بدلکی داسي بيبياني ورکړي چې تاسو نه به بهتري وي رښتني مسلمانانی مونږن کی توبه استون کی عبادت کوون کی او روجداری کو کندي وي او کو ناوادو کړي جنکای اے خلکو چې ایمان مراوړې دے بشکړې خپل ځان او خپل بال باجی دا غوور نه چې دا غې خشاک با انسانان او کاڼي وی چې پاغه باندې با ډېری بدخویا او سختې فرښتې مقررو وی چېس کله د الله د حکم نافرمانی نه کوي او سو حکم چې هوي تکیږي هغه په زهر راوړي په هغه وخت کې با اوې لشي چې اے کافرانو نن عذرونه مو وړاندې کوي تاسو له قوم هاغه سبد لدرکړي کیږي لکه څنګه چې با تاسو عمل کولو اے هاغه خلکو چې ایمان مراوړې دے الله تعالی ستووبا وباسه لری ندا چې الله تاسو بدیانی تاسو نو لری کړی او تاسو به داسې جنتونو ته داخل کړی چې داقې لاندې با نهرونه بهيږي دا به هاغه ورځ وي چې الله به پکی خپل نبی صلی الله علیه وسلم او هر خلق چې هغه وي دا غوسره ایمان قبول کړي دي نر وسوا کوي دا وي نوربا دا وي مخکی مخکی او دا وي خیته رفته منډي وهي او هغه وي بوای چې ای زمونږه ربا زمونږه نور زمونږه پارا مکمل کړي او مونږه او بخه بشکا د په هر سيز باندې قدرت لري ای نبی صلی الله علیه و سلم د کافرانو او د منافقانو سره جهاد وکړه او داغوي سره سختي شو روغړه داغوي زه دوزخ دي او هغه ډیر خراب زه د ورتلو دي الله د کافرانو په معاملې کې د نو علي سلام او د لوط علي سلام خزي د مثال په تور پېښ کوي هغه دیوانا زموږ د صالحانو بندګانو پر نکاح کوي خو هغه دی خپل خووندانو سره خیانت وکړو او هغه دی الله په مقابله کې داغوي هیڅ هم پکار نه نغلل دو لته وویلې شو چې ورته د ټلوونکو خلکو سره تاسو هم ځای او د مؤمنانو په معاملې کې الله د فرعون د بيبي مثال پېښ کوي کله چې هغه دعا وکړه اے جما رب د خپل ځان سره زما د پاره په پا جنت کې یو کور جوړ کړه او ما د فرعون او دا غو د عمل نه بچ کړه او د ظالم قوم نه ما خلاص کړه او د عمران د لول د مریم مثال ور کوي ځ هغه د خپل شرمگاہ حفاظت کړې وو بیا مونږه د خپل طرفنا باغی کی روپ کوهلو او هغه د خپل رد حکمونو او داغه د کتابون تصدیق کړو او هغه د حکم منونکو خلقونه وا